السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټولو ملګرو ته ټولو پښتنو ته ملګرو اوس مې د پښتین ادریس پښتین ویډیو وکتل هغه وایي چې د مشر منظور پښتون واتس اپ هیک شوی دی دا هغه نمبر واتس اپ بل چا هیک کړی دی نو که هر ملګری ته داسې میسج ورتلی د واتس اپ نه د نمبر نه هر قسم خبره ورتلله لہذا دا به منظور پښتون نه وي دا به د پښتنو مشر منظور پښتون نه وي د واتس اپ هیک شوی دی ورسره د زمونږ اتل زمونږ پښتون غیرتی ملګری د انور سلیمان خیل د فیسبوک اکاونټ هم هیک شوی دی دا غته داسې میسیجونه م کوي چې د چا داسې خپل هغه وي ورسره شخصي مجلس وي ورسره د انور سلیمان خیل فیسبوک اکاونټ هم هیک شوی دی د ګران مشر منظور پښتون واتس اپ هیک شوی دی اوس مې په فیسبوک خبرې ولیدلې نو ما هم غوښتل چې زم لایو راشم چې زما سره کوم ملګری دي چې دا خبر شي چې د ګران مشر منظور پښتون واتس اپ چا هیک کړی دی ادریس وایي ما ورته میسیج وکړي زه یې بلاک کړم د هغه خوانه نو حالانکه دا میسیج ټول ملګري در سره شیر کوي دا خبره چې ټول ملګري خبر شي ما ورته میسیج کوي هغه نمبر ته او ما په هغه میسیج باندې باور کوي ځکه دا منظور خپل اکاونټ د منظور خپل اکاونټ نه د واتس اپ نمبر واتس اپ هیک شوی دی د بل چا په لاس دی په حال داغه په میسجونو باندې باور ما کوي داغه د ائیډی نه چې میسج درځي هغه به منظور نه وي نو لیاز ټول ملګری یو بل سره خبر کوي میسج نشر کوي د ټول ملګرو سره چې په دې باندې خبر شي چې د منظور واتس اپ هیک شوی دی او د انور سلیمان خیل فیسبوک اکاونټ هیک شوی دی نو ټول ملګری دا خبره در سره شیر کړي د ګران مشر منظور پښتون واتس اپ هیک شوی دی ما څوک ورته میسج استوي او چې د دغه خوانه میسج درځي دا به منظور پښتون نه وي علامه تعالی باد لره مینه وکړي ورور ولی وکړي اتفاق وکړي لره وبر پښتانه افغانان نو ان شاء الله چې مونږ او تاسو به یو تاریخ قائمو دنیا ته خپل قوت طاقت یو والی خایو علامه تعالی باد لره بیا هم درته وایم د منظور پښتون واتس اپ نمبر هیک شوی دی په هغه باندې باور مه کوئ د انور سلیمان خیل صاحب ائیډی هم هک هیک شوی ده نو ټول ملګري نن سبا باور کوئ به مونږ او تاسو پسې خلک لګېدلی دی ائیډیا نه هیک کوي ټول د پی ټی ایم ملګري ټول پښتانه ملګري سوچ کوئ په خپلو اکاونټونو کې فیسبوکونو کې داسې شیان ده داسې هغه نه چې خپله شخصي هغه ووي نو په انټرنیټ کې داسې خبرې مه سره نشروئ ځکه چې انټرنیټ یو بې باوره شی دی هېڅ پته نه لګي د هر چا په لاس ورتللی شي د خپل اکاونټونو هغه سره ډیر سوچ کوي علامه تعالی آباد لره تل رته سر لوړی اوسه د ایچا په نمبر ترغه د ایچا په میسج باور ما کوي تر څو چې تاسو خبر نه وي چې د دې ملګری دغه خبره و درې رښتیا درته کړی دا کده ائیډی چا هیک کړی دا لکه اوس د مشر منظور پښتون واتس اپ هیک شوی دی د واتس اپ نه داسې کسانو ته میسجونه لاړ سي نو تاسو ډایرک اکشن ما په اخلي د هر ملګری نه چې داسې میسج درځي ډایرک اکشن د چا په خبره ما اخلي یو اړې پوره معلومات کوي علامه تعالی آباد لره خپل ملګری په خپل منځ کې سره خبر کی انور سلیمان خیل صاحب اکاونټ هیک شوی دی د فیسبوک د ګران مشر واتس اپ هیک کړی دی نو حالانکه په دغه میسجونه باندې په دغه خبرو باندې باور ما کوي علامه تل سر لوړی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.